بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځې درس موږ د کې توری ده او د کې د توري اړوند لغتونه وایي. words for کې موږ مخکې درسو کې ویلو چې کې د کاف اواز ورکي او کې یو قانون لري وایي هر کله چې له کې نه وروسته ان راشي په هغه صورت کې نه تلفظ کېږي خو ان تلفظ کېږي. لکه نایف، دلته له کې نه وروسته ان راغلی نو د دې په خاطر کې نه د تلفظ شوی. نایف هم ویلي، کنایف هم نه دی ویلي. نایف، کید، کی، کیک. نایف چاقو، کید ماشوم، کی کیلی، کیک لغته. KNIFE نایف، کنایف بنوي. KID کید، KEY کی، KICK کیک. اوس راځو د ګرامر برخې ته. د ګرامر په برخه کې موږ حساب لولو. نن تاسو کولی شئ چې تر 1 میلیون پورې حساب زده کړئ. ان هغه کسان چې د انګلیسي له حساب سره بیخي بلدتیا ونه لري او هغه کسان چې بلدتیا لري کمه لري هغوی هم کولی شي چې تر 1 میلیون یا ډېر پورې حساب زده کړي. تاسو د انګلیسي حساب په 3 طریقو کې زده کړئ. لومړی له 1 نه تر 14 پورې. دا حساب باید ښه ډېر تکرار کړئ چې له 1 نه تر 14 پورې تاسو حساب زده کړئ. بیا له هغې نه وروسته لسیز عددونه. لسیز عددونه لکه 20 30 40 50 شپېته 80 80 او له هغې نه وروسته زریز عددونه لکه 1000 2000 3000 4000 او ورپسې میلیون او میلیارد. نو همدغه حساب نن تاسو کولی شئ چې ډېر په اسانۍ سره زده کړئ. موږ مخکې وویلې چې له 1 نه تر 14 پورې حساب زده کول اړین دي. بل لسیز عددونه او ورپسې زریز عددونه. مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 1 یعنی یو، 2 دوه، 3 درې، 4 څلور، 5 پنځه، 6 شپږ، 7 اووه، 8 اته، 9 نهه، 10 لس، 11 یولس، 12 دولس، 13 دیارلس. موږ تر 14 پورې حساب زده کړو. اوس څنګه کولی شو چې تر 19 پورې حساب زده کړو؟ ګوره اسانه طریقه یې دا ده. 10 لسو ته ویلې نو د دې په خاطر که چېرته دې ته یوه بله ای ورکړو یعنې 10 جوړ کړو، څلور ورسره یو ځای کړو، څلورو ته یې 4 ویلې که نه 14 14 څوارلس، پنځو ته یې 5 ویلې که چېرته همدغه 10 سره موږ پنځه یو ځای کړو 15 15 پنځلس. بیا شپږو ته 6 ویلې که چېرته له همدې سره 10 یو ځای کړو 16 16 شپاړس. اووه ته یې 7 ویلې که له 7 سره 10 یو ځای کړو 17 یعنې 18. اتو ته یې 8 ویلې که له 8 سره 10 یو ځای کړو 18 اتلس. 9 ته یې 9 ویلې که له 9 سره 10 یو ځای کړو 19 یعنې 19. له 19 وروسته 10 ده، 10 ته 20 وایو. اوس که وایي چې 21 22 تر 29 پورې څنګه ویلی شو؟ اول 20 وایي، له هغې نه وروسته همدغه 1 2 3 تر 9 پورې وایي. ګوره 21 21 22 22 23 درویش 24 څلېرویشت 25 پنځهویشت 26 شپږویشت 27 اووهویشت 28 اتهویشت 29 نهویشت. له 29 وروسته 30 ته، 30 ته 30 وایي. دې لپاره چې وایي 21 22 23 تر 29 پورې نو موږ اول 30 وایي لکه د 20 په شان، بیا 1 2 3 تر 9 پورې ورسره وایي. ګوره 31 21 32 22 33 33 34 څلوردېرش 35 پنځهدېرش 36 شپږدېرش 37 اووهدېرش 38 اتهدېرش 39 نهدېرش. له 39 وروسته 40 ده. اوس به 40 څنګه وایي؟ 50 شپېته 80 90 به څنګه وایي؟ مخکې به هم ګوره چې له 4 سره 10 یو ځای که 14 به جوړېده، همداسې به هم له 5 سره چې 10 یو ځای کې 15 به جوړېده. نو د دې لپاره چې 40 50 شپېته 80 90 ویلی شو نو موږ دلته ټي وای ورسره یو ځای کوو، یعنې ټي ورسره یو ځای کوو. کله مو چې له 4 سره ټي وای یو ځای کړه، ټي یو ځای کړه نو موږ ته 40 په لاس راځي. همداسې که 5 سره ټي وای یو ځای کړه موږ ته 50 په لاس راځي. ګوره 4 ته یې 4 ویلې که چېرته له 4 سره یا 4 سره ټي وای یو ځای کړو موږ ته 4 یعنې 40. 5 ته 5 ویلې که 5 سره ټي وای یو ځای کړو 50 50. شپږو ته 6 ویلې که شپږو سره
ټي وای یو ځای کو 60 شپېته. اووه ته یې 7 ویلې کله 7 سره ټي وای یو ځای کو 70 اویا. اتو ته یې 8 ویلې کله اتو سره ټي وای یا ټي یو ځای کو 80 اتیا. نهو ته یې 9 ویلې کله 9 سره ټي وای یا ټي یو ځای کو نو په هغه صورت کې 90 90. اوس به 1 څلوېښت 2 څلوېښت 3 څلوېښت همداسې 1 پنځ 2 پنځ 3 پنځ څنګه وایي. ګوره لکه څنګه مو چې 21 22 23 یا 31 32 33 ویلې همداسې به 41 42 43 44 45 46 47 48 49 یعنی 9 څلوېښت. بیا له هغې نه وروسته 50 شروع کېږي. 50 سره هم همداسې تر 9 پورې حساب وایي. اول 51 52 53 54 55 56 57 58 59. بیا شپېته ته 60 ویلې که وایي چې یو شپېته 61 که وایي چې دوه شپېته 62 63 64 65 66 67 68 69 او همداسې ورپسې اویا 71 72 73 74 75 76 77 78 79 همداسې ورپسې اتیا او 90 ته مثلا 90 ویلې که وایي چې یو 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 90 نه وروسته موږ سل لرو. اوس سلو ته 100 وایي. 100 که وایي چې یو سلو یو 101 که وایي چې یو سلو دوه 102 103 104 105 106 107 که وایي چې یو سلو 99 یو سلو 100 99 ته 99 یو سلو 99 له هغې نه وروسته 200 شروع کېږي. 200 ته 200 وایي. 300 ته 300 400 ته 400 500 ته 500 600 ته 600 700 ته 700 800 ته 800 900 ته 900 که وایي چې مثلا 999 999 999 له 999 وروسته موږ زر لرو. 1000 زرو ته وایي. که وایي چې 2000 2000 که وایي چې 3000 3000 که وایي چې 4000 4000 که وایي چې 5000 5000 که وایي چې 6000 6000 که وایي چې 7000 7000 که وایي چې 8000 8000 که وایي چې 9000 9000 که وایي چې 10000 10000 که وایي چې 9999 9999 9999 او له هغې نه وروسته مثلا 100,000 یو لکو ته وایي. مثلا 2 لکو ته 200,000 3 لکو ته 300,000 4 لکو ته 400,000 5 لکو ته 500,000 6 لکو ته 600,000 7 لکو ته 700,000 همداسې 800,000 او 900,000 او همداسې دوام کوي. مثلا میلیون ته میلیون وایي. مثلا که وایي چې 1 میلیون 1 میلیون 2 میلیونه 2 میلیون که وایي چې 3 میلیونه 3 میلیون همداسې حساب ورسره وایي او پورته خیږي. اوس همدغه حساب له ځان سره تکرار کړئ. اول کوشش وکړئ چې له 1 نه تر 14 حساب ښه ټایټ زده کړئ. له هغې نه وروسته د دغو قانونو په اساس مثلا که 14 15 16 16 17 19 وایي نو ټین ورسره یو ځای کوه. له همغه حساب سره ټین یو ځای کوه. او همداسې که لسیز نور عادتونه وایي چې مثلا 40 50 ټي وای ورسره یو ځای کوه یا ټي ورسره اضافه کوه نو تاسو حساب کولی شئ. نو دا اوس زموږ د نن ورځې درس په دې هیله چې د خوښۍ وړ مو ګرځېدلی اوسیږي. ښاد او آباد اوسیږي.